د پولیسو یو سرتیری چې شاوخوا 11 کاله وړاندې د مین په چاودنه کې زخمی شوی دا مهال له سختو ستونزو سره مخ دی. هغه وایي چې سوله یې ستر ارمان دی او هیله ښیي چې په ژوند دغه ارمان ته ورسیږي. دغه سرتیری وایي چې د پولیسو په لیکو کې د دندې پر مهال د مین په چاودنه کې غبرګې پښې ټپي شوې خو اوس مهال یې پښې له فعالیته لوېدلې او تګ راتګ ورباندې نشي کولی. نوموړی وایي د احساس له مخې د پولیسو په لیکو کې شامل شوی و چې په نوبهار ولسوالۍ کې دنده ترسره کوله او د پیښې ښکار شو. دا زه مین پر پټاوسو عسکر ولم د کرځي په وخت کې مین پر پټاوسو یتي د مین ولم دا مې پټ شو. د پولیسو دغه سرتیری چې د دوه وړو ماشومانو پلار او د خپلې کورنۍ سرپرست دی وایي له ګڼو ستونزو سره مخ دی او له خپل حالت څخه ځورېږي. نوموړی د خپلو اولادونو راتلونکي ته اندېښمن دی او سره له دې چې دواړه پښې له کاره لوېدلې خو د بچیانو او کورنیو ټول لګښت په یوازې سر پوره کوي. وضعیت ډېر دغه د ورورولکه د دې توان لرم نه په وړو پسې ځان ته منډه وم په تطابق پسې ځان ته منډه وم سخت یم د دې توان نه لرم چې زه اوس خپل یا کوچنیانو ته شی په برابر کړم یا خپل تدابیر په وکړم یا خلطې په واخلم یا خونه په جوړ کړم یا یو کار په وکړم. دغه پولیس که څه هم په جګړه کې خپلې دواړې پښې له لاسه ورکړې او دا مهال یې ژوند له کړاوونو ډک دی خو وایي چې د هیواد لپاره په خدمت ویاړي ځکه د هیواد ساتنه د هر افغان ځوان مسؤلیت دی. هغه وایي که زه وطن ونه ساتم نو څوک به یې ساتي. مجبورم خوشحاله څخه خدمت کړو د وطن به نو ساتي څوک چې زه نه وساتم ته نه وساتي نو ساتي به څوک بلې خو لا خدمت تا کور را جوړ کړي. سره له دې چې جګړو د نوموړي ژوند له اکثره خوښیو محروم کړی او په ډیر زحمت د خپلې کورنۍ اړتیاوې پوره کوي خو لا هم د غچ پر ځای د سولې په اړه فکر کوي. هغه وویل سوله یې تر ټولو ستره هیله ده تر څو نور افغانان په دغسې ستونزو اخته نه شي. موږ غواړو چې په وطن کې خدای سوله راولي او ارامي شي او په خپل غول سره کینو په یو وطن کې ژوند سره وکړو او که دی ما ولې زه دی ولم دا خو هېڅ کار نه. د پولیسو د دغه سرتیري په شان زرګونه افغانان په بیلابیلو شکلونو له جګړې ځورېدلي دي چې له افغان دولت څخه د زیاتې پاملرنې ترڅنګ د سمدستي سولې غوښتونکي دي.